په پیښور کې دوه سودخورو سره داسې عبرتناک کار وشو چې خلکو توبې وویستې ځکه چې هغوی قبرونه هم نه قبلول. که تاسو دا عبرتناک منظر په خپلو سترګو کتل غواړئ نو تر اخره راسره پاتې شئ. ډیره عبرتناکه ویډیو ده. د ویډیو شروع کېدو نه وړاندې زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم لایک کړئ. قدرمنو ملګرو، دا واقعیا په پیښور رنګ روډ باندې شوې ده چې یو دوه سودخواره چې پلار او زوی وو چې کله وفات شول او هغوی لپاره قبرونه وکنیستل شو، هغوی دواړه دفن کړی شو، خو چې سبا د کورنۍ څه کسان یې د دعا لپاره ورغلل نو ویې لیدل چې قبر بالکل خلاص یعنې کولاو پاتې دی. کورنۍ والا ډیر پریشان شول او دا معامله یې علماء کرامو سره شریکه کړه چې هغوی ورته دوباره د قبر بندولو حکم وکړو. کله چې دوی دوباره قبرونه بند کړل نو پر روانه ورځ باندې بیا قبر سپړدل شوی په نظر راغی او خلاص شوی وو. په معلوماتو کولو سره معلومه شوه چې دا دواړه کسان پلار او زوی ډیر غټ سودخواره وو او په پیښور کې د سودخورو هغه نټورک سره د دوی کنیکشن و چې ډیرو خلکو د قرض ورکولو توان نه لرلو ځکه چې سود به پرې زیاتېدو، نو د همدې وجې نه هغوی خودکشي هم کړې وه. نو دې خلکو ته الله پاک یو داسې عبرتناک عذاب ورکو چې د نورو خلکو لپاره یو لوی عبرت جوړ شو او نور خلک د سود نه ځانونه وساتي. یقینا چې سود کول الله پاک او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم سره جنگ کول دي. نو چې یو انسان خپل خالق سره جنگ کوي او د خالق محبوب سره جنگ کوي یا ور سره د جنگ اعلان کوي نو د هغه نه بل بدترین انسان نشته. په دې معاشره کې اوس هم داسې بدبخته کسان پیدا کیږي چې ځان ته مسلمانان هم وایي او د احکام الهی نه تجاوز کوي او د سود غوندې پلیت عمل کوي، خو چې کله د هغوی مرګ کیږي یعنی مړ کیږي نو بیا یې مرګ داسې عبرتناک وي چې ډیر زیات وشرمیږي. الله تعالی دې موږ تاسو او ټول مسلمانان له داسې مرګ نه او د سود کولو نه وساتي. اللهم امین. قدرمنو، امین راته کمنټ کې ضرور لیکئ چې تاسو هم د دې دعا حصہ جوړ شئ او ستاسو دعا الله پاک په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ چې د خان کلیک چینل هر راتلونکي ویډیو تاسو ته په وخت درورسي. تر بیا مو په الله سپارم، د ځان ډیر خیال ساتئ.